पशपगिश्तम नवंबर 1900 की द कनाडा पर यह अखबार की यह डेर गट खबर पूर्शी और ददी खबर टाइटल वी विलेज ऑफ दी डेट دا خبر پټول کې نډه کې لګا د اور پشانته خوش وو زکه چې بغیر صد نشانه د شپې شپې د قبيله غیب شوه وا منګرو داري انجیکونی جیل او دا د نارت کینډا په یو لری سکه پروت او د دې په غاړه به یو خاندانو سه دو چې غدب اسکیمو وي په دې خاندان کې تقریبا سل یو نیم سل کسانو هوی به د دې جیل نه کبان را نیول او په دې باندې به خپل گزاران کاو دا د نارت کینډا هغه علاقه دا چرته چې په زرګونو باندې نه بلکې په لکونو سکوئر میټر کې صرف او صرف 100 کسان اوسیږي او د دې د ټولو نه غټه وجه دا ده چې دلته کې موسم ډیر زیات یخ وي په انجیکونی جیل کې یوازې کبان نه بلکې د دې په غاړه باندې په ځنګلو کې مختلف قسمه ځناور هم اوسیږي چې د هغې دپاره دلته په ګڼ تعداد کې ښکاریان هم راځي دا د نومبر 1900 یو ډېره یخترینه ورځ وه جولی بیل نومې یو ښکاري دلته کې په دې ورځ د ښکار دپاره راغلی و په دې ورځ باندې دی په دې ښکار کې دومره مصروف شوی و چې ده ته دا هم پته نه لګېده چې د انور کله پرېوتی دی د ده په ذهن کې دا یو خبره پرته وه چې کله زه د ښکار نه فارغ شم او په ما باندې شپه راشي نو زه به دا شپه اسکیمو نومې قبیلې ته وړم د دې قبیلې خلکو به د میلمنو ډیر زیات قدر او عزت کو او د هغوی به یې ډېره زیاته میلمستیا کوله په دې وجه باندې جو خپل لښکار ټول سامان راټول کو او د اسکیمو قبیلې طرف ته روان شو د څوارلسمې شپه وه سپوږمۍ هم ډېره زیاته رڼا راپریښې وه او هر طرف ته ډېره زیاته خاموشي وه نه څوک سړی په نظر باندې راتلو او نه د چا اوازونه جو صرف او صرف د خپلو خپو اوازونه اورېده هغه د دې نه مخکې هم داسې کړي وو خو ولې په دې شپه باندې هغه تاسه نه څه ابنارمل ښکاره شو په عام طور باندې چې به کله هم جو دې قبیلې ته رانږدې شو نو هغه به د سپو غپار اورېده او دا سپي دې قبیلې ساتلي وو خو نن چې دې قبیلې ته کله دې ورنږدې کېدو والا شو نو ده ته داسې محسوسېده چې دلته کې ډېره زیاته خاموشي ده په دې وجه باندې جو د خپلو خپو رفتار تیز کو هغه ته داسې محسوسېده چې یا خو دا قبیله اوده ده او یا دا چرته تلې ده اوس د لرې نه ده ته د دې قبیلې خیمې هم په نظر باندې راتلې چې د هغې نه لوګي روان و خو کله چې جو دې قبیلې ته ورنږدې شو نو هلته کې بیخي خاموشي وه او جو د چا آواز هم وانورېدو او اخیر کار کله چې جو دې قبیلې ته ورداخل شو نو هغه دا په خپلو سترګو باندې ولیدل چې هلته خو نه انسانان وو او نه د هغوی ځناور خو د جو لپاره د حیرانتیا خبره خو دا وه چې د بعضې خیمو له پاسه اوس هم لوګي روان و او هغه داسې محسوس کړه چې کیدای شي په دغه خیمو کې اوس هم لا انسانان موجود وي خو کله چې هغه په نمبر یوې خیمې ته دننه لاړو نو هلته کې انسانان موجود نه وو او دا د ټولې قبیلې حال و جو چې په خپلو سترګو باندې څه ولیده نو کیدای شي جو د دغه ځای نه خپیس پکې کړی وي خو ولې یو څیز داسې و چې هغې په وجه باندې جو نور هم حیران شو په بعضې خیمو کې اوس هم په انغرو کې اورونه بلو او هغې کې کټوی هم باندې شوی وي خو ولې په هغې کې چې کومه ترکاري وه نو هغه سوځېدلې وه مطلب د شپې د پخلي دپاره خو چا خپله کټوی د انغري د پاسه ایښې وه خو ولې هغه د هغوی په قسمت کې نه وه او تر دې پورې چې د دې قبیلې ښځو به ځان له د خپلو ګنډلو لپاره کومې کپړې جوړولې نو هغه کپړې هلته کې موجود وې او په هغې کې لا اغستن او تار اوس هم موجود و داسې معلومېده چې د دې قبیلې خلک ناګهاني د دې ځای نه تللي دي خو دوی چې تللي دي نو اخر چرته تللي دي جو د ټولې قبیلې تالاشي شروع کړه خو ولې هلته کې هغه ته یو انسان هم په نظر باندې رانه و البته هلته چې کوم سپي و نو هغه موجود و د هغوی په مرۍ کې پړي پراته و او هغوی مړه و الان کې د دې سپو سره په لږه فاصله کې د خوراک سامان هم موجود و خو ولې داسې انسان نه و چې هغوی دې ته خوراک اچولی وي هغه دلته کې یو قبر ولیده او هغه ته داسې محسوس شو چې د دې قبر ډېر زیات وخت نه دی شوی یعنی کې دا قبر تازه دی د دې هر څه د کتو نه پس د جو حیرانتیا او یره نوره هم سیوا شوه جو دا هر څه په خپلو سترګو باندې لیدلی و یو خو هغه یوازې و بله توره شپه هم وه په دې وجه باندې هغه ډېر زیات یریدلی و بل خبره دا و چې د دې قبیلې خلک به چرته کې هم تله نو هغوی به خپل سپي د ځان سره بوتلو حالان کې د هغوی سپي دلته کې په مړه حالت کې پراته و د دې هر څه د لیدو نه پس جو ته دا یوه خبره خو کلیر شوه چې دلته کې خامخا ضرور داسې څه واقع شوی ده چې د هغې په وجه باندې دغه خلک دې ځای نه غیب شوي دي او د غیبېدو یا د تلو د ټولو نه غټه وجه خو دا ده چې هغوی دومره زیات مجبوره شوي وو چې هغوی خپل سپي هم دلته کې په مړه حالت کې پرېښو او بله خبره دا ده چې د هغوی کټوی هم باندې وي او هغوی د دې ځای نه تللي دي د جو نه باقي نور صبر نه کېدو په دې وجه باندې هغه زر تر زره د یو ټیلیګراف آفیس ته ځان ور ورسو د هغه ځای نه هغه د رایل کینیډین مونټډ پولیس سره رابطه وکړه او هغوی ته یې دغه ټوله کیسه بیان کړه کله چې پولیس دې خیمو ته ورداخل شو نو هغوی هم هغه شان محسوس کړه څه چې ورته جو د خپلو سترګو کیسه بیان کړې وه
د پولیس دا شک پیدا شو چې کیدی شي په دې ځای باندې چا حمله کړې وي او دا ټول خلک یې وژلي وي. خو که چېرته دلته کې حمله هم شوې وي نو دلته به د وینو نشانونه لازمي موجود وي، خو ولې نه خو دلته کې د وینو نشانات موجود دي او نه داسې څه د مار داړ یعنې کې د توړ پوړ څه سامان موجود دی. د دې نه پس د کینیډین مونټډ پولیس سرچ اپریشن شروع کو او په دې اپریشن په دوران کې هغوی یو داسې سیز نوټ کو چې شاید چې هغه به جو هم نه وي نوټ کړی. دا علاقه د اور نه ډکه پرته وه او په دې کې هېڅ قسمه د انسان د خپو خاپونه میلو نه شو. د یو انسان د خپو خاپونه میلو شو او هغه هم د جو د خپلو خپو خاپونه وو. اوس پولیس پر یو سوچ کې پرېوتو او هغه دا چې د جو نه علاوه نه دې علاقې ته څوک راغلي دي نه ته څوک تللي دي، نو اخر دا خلک بیا په کومه غیب شو. د جیل د اوبو د پاسه هم وره پرته وه او د هغې خلکو چې کومې کشتۍ وې نو هغه د دې جیل په غاړه باندې ولاړ وې. چونکې د اور په موسم کې د کبانو ښکار هم نه کېدو په دې وجه باندې د دې قبیلې خلکو خپلې کشتۍ هم پارک کړې وې. که فرض کو د دې خاندان خلک په لمبو لمبو باندې په دې تالاب کې چر د بل خوا تللی وي یا دې علاوه که دا خلک چا وژلې وي او په دې تالاب کې دننه اچولې وي، نو هغې نه پس به د دې تالاب د پاسه چې کومه ووره پرته ده نو دغه ووره به خامخا ماته شوې وه یا به په دې کې داسې څه سوراخ موجود و. د انویسټیګیشن نه پس پولیس ته دا اندازه وشوه چې دا خلک د جو د تلو نه مخکې تقریبا 8 ورځې مخکې د دې ځای نه غیب شوي دي، ځکه چې سپي د ولګې د لاسه دومره په اسانه باندې نه مري. په دې کې به خامخا روز دوه درې ضرور لګېدلې وي چې دا به مړه شوي وي. او دې علاوه د بعضې خیمونه اوس هم لوګي روان و چې د هغې نه دا محسوسېده چې د دې واقعې دومره وخت نه دی شوی، ځکه چې دا هغه لرګي وو که په دې کې اور مړ هم شي نو بیا هم د دې لرګو نه ډېر وخته پورې لوګي روان وي. د کینیډا پولیس ته په دې واقعې کې ډېر زیات سوالونه رامخته شو، خو ولې هغوی سره هېڅ قسمه جواب نه و. د څو میاشتو د مسلسل انویسټیګیشن نه پس کینیډین پولیس په دې نتیجه باندې ورسېدو چې د دې کیس هیڅ قسمه حل نه روزي. په دې وجه باندې هغوی دا کیس فایل کو او دی په انسلټ کې واچولو. د دې نه پس وخت تېرېدو او د خلکو نه دا کیس اوس ورو ورو هېر شوی و. پوره 50 کاله پس یعنې کې په 1940 کې روجر بور او ناجل بلنډل نومي صحافیانو په یو آرټیکل کې دا خبره ولیکله چې کیدی شي دا ټول کار ایلین یعنې کې خلایي مخلوقو کړی وي او هغوی د ځان سره دا ټول خاندان غیب کړی وي. دې دواړو په خپل آرټیکل کې دا خبره هم لیکلې وه چې کله مونږ دې علاقې ته د اکسپلور دپاره لاړو نو هلته کې مونږ ته یو ښکاري او د هغه دوه زامن هم میلو شو. وی مونږ ته دې ښکاري او د هغه زامنو دا یوه خبره وکړه چې د دې جیل د پاسه داسې مختلف قسمه ابجیکټ موجود وي چې د هغې مختلف شکلونه وي، او همدغه ابجیکټ کوم چې په مختلفو شکلونو کې موجود و نو دا د اسکیمو قبیلې د پاسه روان و. هم د دې کیسې په وجه باندې دوی د دې نه خپل یو بیس جوړ کو او په آرټیکل کې دا خبره ولیکله چې کیدی شي د برنه خلایي مخلوق راغلی وي او دا خلک یې د ځان سره اوچت کړي وي. د ایلین یې کې د خلایي مخلوق د موجودګۍ او بیا په دې خاندان باندې د حملې دې دواړو کسانو سره داسې هیڅ قسمه سټو ثبوت موجود نه و. په دې وجه باندې زیاتره خلکو د دې پر آرټیکل باندې بیخي باور نه کو او دا تیوري ولا ریجکټ کا. د دې نه پس بیا د اسکیمو قبیلې د غیبېدو باره کې خلکو خپلې مختلفې رایې قایم کړې وې، خو حقیقت دا دی چې د دې واقعې تقریبا پوره 100 کاله شو، خو ولې تر نن تاریخه پورې چاته هم دا پته نشته چې د دې اسکیمو دا قبیله په کومه لاړه. ملګرو په تاریخ کې د اسکیمو قبیلې د غیبېدل د مصري په دور باندې یادېږي. دا یو حقیقي کیسه ده، تاسو یې په ګوګل باندې هم سرچ کولی شئ. دا و زمانه نه نئی ویډیو، که چرته ستاسو خوښه شوي نو د خپلو ملګرو سره ضرور شامله کړئ.